له فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا محترم و حاضرين و مسلمان رونو تاسو ټولو ته معلومه ده چې په دې موعد جمعات کې دعا درسونه د قرآن کریم اختتام ته رسیدلی دي یو درس هغه هارون شاه صاحب کو چې درې کاله هغه درس وشه او هغه سرته ورسېده دویم درس د هغه ورور الیاس مولي صاحب کو چې هغه هم سرته ورسېده او هغه څلوېښت ورځې دوره وه مختصره دا الله احسان او دا الله کرم دی چې په دې ځای کې سیدانو چې هغه آل رسول دی او هغه د قرآن کریم درس کو هغه اصل کار چې د هغوی د نیکه میراث و هغه یې په خلکو باندې تقسیمو او په هغې کې هم هغه خلک شریک و چې هغه هم اکثر سیدان دي اکثر د آل رسول دي نو دا یو ډېره لویه د خوشقسمتۍ خبره ده چې د خپل نیکه میراث سړی راوالي او بیا هغه د نیکه میراث په خپلو خپلوانو تقسیموي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په میراث کې مال دولت جایداد نه پرېښودی هغه په میراث کې علم پرېښودی و حدیث کے امراضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فَإِنَّ الْأَنْبِيَا لَمْ يُوَرِثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْحَمَا إِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلَمُ انبیاء علیہ السلام پر میراث کی دینار و درہم نو پر خودی دولت نو پر خودی بلکہ اگئی میراث کے علم پر خودی ہو چاچ دعوی آغست نو هغه یو درنه عیسه واغسته یو ښه عیسه یې واغسته عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه د نبی علیه السلام یو صحابي و چا د قد نه د بدن نه ډېر وړوکی و او داسې و چې په ونې په څانګه باندې ناست و سیله راله نو هغه څانګه خوځېده راخوځېده او دې ورپورې نښتی و صحابو لا خندا ورلا فطرتی عادت دے دے انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توی ان رجل ابن مسعود اسقل عند اللہ فی المیزان من جبل احد دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یو خپا دا دا قیامت پر اسکل اعمال تللشی نو دا با دا احد غر ندرنی ځکه د هغه عمل درونو د هغه عادت درونو د هغه خوی درونو د هغه عقیده مضبوطه وه نو هغه عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه یوه ورځ بازار ته راغی خلکو ته وی راشئ خپله عیسه والئ خلک اریان شو چې څه مال به راغلی دولت به راغلی
چې دې را باندې تقسیمې نو هاي جمعات ترالل عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث شروع کړل ودا تاسو میراث ده او بدی کې خپل حصہ تاسو نو خپل حصہ والی نعمتونه په دنیا کې ډیر دي و یو هغه نعمت وي چې هغه وختي توري یو وخت پوري لکه زیهیي لوري اولادي ښځهیي دا داسې نعمت دی چې دا یو ټیم پوري او بیا واغستی شي خاوند دي نو کله ښځه مړه شي او هغه نعمت د سړي نه واغستی شي کله خاوند مړ شي د ښځې نه هغه نعمت واغستی شي کله اولاد مړ شي نو د مور او پلار نه هغه نعمت واغستی شي خو یا نعمت اتر یو وقته پوري وقتی نعمت دي مالی کله الله سړي له ورکي بیا ته نوالي مالداري بیا غریب شي الله دغه نعمت والي خدا سي او نعمت چا هميشه د پاره يو نعمت نو مرګ نه بعد هم سړي سره يو تر جنت پوری هغه نعمت هغه علم دي او هغه عمل دي د چا چې عمل صحیح علم د قران او د حديثي نو اغلا الله داسې نعمت ورکی چا نعمت آتر مرگ پوری او د مرگ بعد هم هغه تر هغه نعمت وي هغه خوشحاله د علم هغه ورسره وي هغه د قیامت نه بعد هم وي چې چا علم کړی قرآن یې ویلی نو هغه قیامت نه بعد هم والله فایده ورکوي حساب کتاب چې کیږي د قرآن دوه صورتونه دي یا به راشي او بنده به ونیوي او الله ته وای مونږه جهنم ته نه پریدو او الله به دا هغه دی وجه هغه انسان معاف کی نو دا داسې نعمت دی چې دې نعمت زوال نشته د دې نعمت ختمې دل نشته او دی وجه الله چې کله د نعمتونو ذکر کوي نو لوی نعمت ادا کوي چې الله فرمایي الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب حمد لله الله غزات لا چرا لګلې دې کتاب قران راولېګ کتاب راولېګ نو دا الله حمد نو ما زګه حمد په نعمت باندې ویل شي چې او نعمت شي نو دا الله حمد خلق وای لګه ډوډۍ دی خوړه نو ته وای الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين حمد نو دا الله چې ما له ډوډۍ راغلا موږ له اوبر راغلی او موږ د مسلمانانو نه وګرځولو دا سي او سړې دی ولید باندې دی ولید شل دے گڑ دے ڈون دے بیمار دے نو آدی اتبا دعا وائے او دعا دادا الحمدللہ اللذی آفانی من مبتلا کبھی وفضلنی علا کثیر من الخلق تفضیلا حمدن آما داغا اللہ داغا ذاتا چې زی بچ کړې ما دا مصیبت نه چې ته په مبتلا کړې زیرو را مټ پیدا کړې ما تا نه سترګې اغستې دي زی مالې سیات را کړې او ته بیمارې زرو را مټې ما ته ګوډې او ته شالې نو باغې نور نعمتونه بیا کړې خو پتاي چې کوم نعمت کړې دا هغه شکریا به ادا کړې نو ته وایې الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به وفضلني على كثير من الخلق تفضيلا دا الله حمد نوا ما چه زي بچ کړه ما دا مصیبت نا چې دې په مبتلا کړه زي پډې رو خلق باندې غورا کړه ما دا سي حمد نا شکریا دا کول الله د نعمت دا په مختلفو مقامات باندې راځي
شتو دا الله حمد وای دا الله شکریہ بادا کے نو دلتا ہم چا الله نعمت در باندیو کا لوی نعمت چ قران راولی گا او خلق تے درش ذات لارو کھولا دین لوی نعمت بیا بل نشتے نو الله زکا قران کی راولی گل الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب حمد ندي الله غزات لا چه قرآن راولیگا کتاب راولیگا خبل بند بانده راولیگا ولم يجعل له وجا او نیده گردوله ده لرکا گواله صاف ستره کتاب ده ور سڑه بی پوهیگی یو سړی دا وایي زه قرآن باندې نه پوهېږم یاره زه یې نشم زده کولی یاره دا ډېر ګران دی یاره دا ډېر مشکل دی دی دروغ وایي ولې الله ته پته نه وه چې انسان څه زده کولی شي انسان په څه پوهېدی شي الله ته پته وه ځکه یې داسې کتاب راولېږي چې انسانان بې پوهېږي ځکه یې داسې کتاب او دی وجې الله وایي نانو نزلنا ذکرا و انا له لحافظون منگرا لگل ده قرآن لرا ذکر ده قرآن نم ده و انا له لحافظون او منگرا ده لرساتون گیو نو اللہ راو لگا اللہ بے ساتی او بیادی کس کا گوال نده پیدا کرے او بیام انسانان اگر نا خبر دی ای اوزگار ندی نو دا وینا چه دی تا اوزگار دل لازمی دی داست دا کول دی پا دی زان پویا کول دی نا دی نادو خبرم نده آچا چه کتاب راگسته و نخی زان لکتاب گردو را غم پا کتاب نپوی دو ای مور تا کتاب نخیلی و نیز دا کرده و نیز دی خدمت کرده و دا لا احسانو په دې سادای کې د دې لپاره الله دا کله منتخب کړو پنځیر چې د قرآن خدمت وکړو او دا کله منتخب کړو په دې کې الله یو تن پیدا کړ هغه قرآن راوغست او خلکو ته قرآن وښود خلک یې د قرآن نه خبردار کړل په خوا به دا فتوا به کوله چې سوار لسل مې نیکړي نو هغه قرآن نشي زده کولی مطلب به داو چې سوار رسل ما خو څوک زده کولی نشي نو چې دای قرآن له خوا را نشي او زما د والد صاحب خلاف یې چې کوو نو د ډي سي په دفتر کې ډي سي ته یې وویل د هره مسله موږ منو خو دی زموږ یو خبره ومني هغه ورته وایي څه وی دی د امیانو ته قرآن نه ښیي ځکه دی چې امیانو ته قرآن ښیي په دې زموږ عزت خرابیږي اوس هم دا مني چې د پنجپیر عوامو لا قرآن ښه ورځي د پنجپیر عوام په قرآن ښه پوهیږي دا د الله احسان و د الله کرم و چې په دې کلي کې د قرآن کریم خدمت وشو او داسې خدمت دا تاسو ته به دوره نه ښکاري بهر خلکو نه تپوسو کوي چې د کلي عوام مرګري زمیدار دکانداران د سکول او د کالج هلکان هغه ناست دي او هغوی د خدای کتاب زده کوي او ځان د خدای د کتاب نه خبروي نارینه او زنانه قرآن ته ناست دي او قرآن زده کوي الله وایي لم یجعل له عوجا دې کې کاګوالی نشته نیغ روان دی هغه مقصد ته چکم د انسان د پیدایش مقصد و نو هغې ته سړی نیغ بیایي او د انسان د پیدایش مقصد قرآن کریم په خپله ذکر کوي سوره زاریات کې الله د هغې بیان کوي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما نه دي پیدا کړي پیریان او بندیګان الا ليعبدون مگر دې د پاره چې د الله عبادت وکي ورپسې ویاره چې ته وایې زه به نور څه نه کوم بوزونه به کوم دا کار به راله څوک کوي دا رزق به راله څوک پیدا کوي نو ورپسې الله وایي
وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون من غير أن قود أين رزقا وما أريد أن يطعمون أو من غير أن قود أين طعام وركي ده دي لاسك طعام نشته رزق نشته رزق زور كوما دار سليمان يو قول ده چغوي اجعلوا رزقكم في السماء فإن قلب الرجل عند كنزه والرزق ده اسمان والا سخاو گنئي زكا سڑي زراد خزاني سرئي جيب کی بيسي سڑي وطار وخيالي سو کرانو نباسي دا سخبل رزق ده الله ده طرف ناو گنئي رستاسو زراد ده الله سرو تڑلئي شي او چاچ زراد الله سرو تڑلئي اغلا الله پریمان رزق ور کرده قرآن کی اللہ وی ویرزوق من حیث و لا احتسب رزق باور کی داس طرف نا چیده با بی گمان ام نئیه نو کل چیتا دا قرآن سر دیزان اتڑه دا اللہ سر دیزان اتڑه نو اللہ وخبر نعمتون نورم در باند زیاد کی اللہ دی کی چی پا منگ دا نعمتون نورم زیاد چی اوز خود زمنگا سپرلی و بحار را روان دی لگی راز پس پا 20 تاریخ بانده و انشاءاللہ دوره تفسیر شروع کی گی ده ده فروره پا 20 تاریخ بانده اب یا دنیا ده گوٹ گوٹ نا خلق را روانی چرتا زی وی پنج پیر تا زما چه قرآن زده کما حلقا پنج پیر تا اولی زی دلت قرآن نیشته وی بغیر ده پنج پیر نا نزده کی گی هر ده که ده که وی یه را وی پنج پیر که قرآن زده کی گی او را روانی او قرآن زده گی او بیاد دی زای نزی دی که ستاسو ایسا دا دی که دا کورونو ایسا دا دی که نارینو ایسا دا دی که زنانو ایسا دا نو دا دا خدای لوی احسان و نعمت دی پا منگا چه من خپلا که او بلتا قرآن خیو هارون شاه استاز عرم دی او قرآن خی الیاس شاه عرم دی او قرآن خی نور ورطناس دی اگه قرآن زده گی دا د خدای یو ډیر لوی کرم یو لوی احسان دی په مونږه او په کار دی چې مونږه دې شکریا ادا کړو الله دې دا درسونه همیشه لپاره آباد لري الله دې زموږ نه ټول را د قرآن او سنت خدمت والی دعا وکړي د سوره مارګرو دا قرآن کریم ختم کړی دی چا ته خولی دی څوک نن راغلی دي الله دې ټول اجر عظیم ورکړي سورہ بیماران دی سید خورشید باچا سے بیمار دے نور بیماران دی دعا کہ چ اللہ ٹول شفا کاملہ ور کی سو بجیلن کی اللہ پہ خوشالو باد خپل کورون ترا ولی د چا دشمنه او ترب گنئی اللہ غ ختم کی اللہ پہ دوستای باد بدلی کی د چا کاروبار نو روزگار نو نی اللہ دی والا خ کاروبار نو روزگار نو ور کی چا نور تکلیفونه ای الله دې هغه تکلیفونه په خوشحالو باندې بدل کی الله زموږ نه هغه اعمال سرګنګي زموږ رب زموږ نه رضا شي او الله زموږ ټولو خاتمه په ایمان کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آلی وسلم.